ننګرهار والی حیات الله حیات د خپلو دوه مرستیالانو سره یو ځای په ختیځ کې د ملګرو ملتونو د دفتر مشر ناهید ابوعکر سره د پیژندنې لومړنۍ ناستې پر مهال په یو شمېر موضوعاتو خبرې وکړې. یاده لیدنه چې د هغوی په 1 د جلال آباد په شاهي ماڼۍ کې ترسره شوه، پر مهال یې د وینما د سیاسي چارو افسر پوهان ډاکټر رضوان الله نادري او د دفتر رئیس هم شتون درلود. په ختیځ کې د ملګرو ملتونو د دفتر مشر ناهید ابوعکر د یادې ادارې په استازیتوب ننګرهار والي او دواړو مرستیالانو ته د نوې دندې مبارکي ورکړه او د تیر په څیر د ولایتي ادارې سره د ټول ټاکنو پرمختیایي او نورو بیلابیلو برخو کې د همکارۍ او همغږۍ ترسره کولو ژمنه وکړه. ننګرهار والي حیات الله حیات د ملګرو ملتونو له ادارې مننه وکړه چې تل افغان دولت سره په هر اړخیزو برخو کې بېساري همکاري کړې او پر دوام یې ټینګار وکړ. هغه زیاته کړه د یون ادارې سره په هیواد دننه او بهر کې دندې ترسره کړي او د ترلاسه شوو تجربو څخه په ګټه اخیستنې به په دې ولایت کې د ملګرو ملتونو دفتر سره همکار او همغږي اوسي. په ټولنیزو چارو کې د ولایت مرستیال حبیبې کاکړ او ادارې او مالي مرستیال تمیم عارف مومند هم د یونما دفتر له مشر څخه د مننې تر څنګ له ولایت مقام سره په همکارۍ او همغږۍ کولو ټینګار وکړ.